बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हमारा बायोलॉजी केएमयू जी कम टेस्ट टू ने जी आगे रीशेड्यूल कर ली। मतलब दादे जी अवल द केएमयू द टेस्ट अपार जी कम डेटू नो आगा बदल शुई दी नो द अवलनी टेस्ट अपार जी तासु कम रजिस्ट्रेशन कवई नो दागे द पार आखिरे तारीख ते 4 सितंबर ठीक द अव द टेस्ट पकली द बई प 16 सितंबर बानी د دویمی ٹیسٹ لپاره که څوک اپلای کوي نو د هغې لپاره د اپلای کولو اخری تاریخ 20 سپتمبر دی او دا ټیسټ به وي په 30 سپتمبر. که د دریمی ٹیسٹ لپاره څوک اپلای کوي نو د هغې لپاره د اپلای اخری تاریخ دی 2 اکتوبر او دا ټیسټ به وي په 7 اکتوبر باندې. نو دا نوي ټیسټونه دي، د دې نه ځان سکرین شاټ والی د نوي ټیسټونو لپاره دا ډیټس دي. آنلاین ٹیسٹ بھائی پر 16 سپتمبر، دویمے ٹیسٹ بھائی پر 30 سپتمبر اور زمو سر چکم دریمے ٹیسٹ ہے ناغ بھائی پر 7 اکتوبر. ٹیسٹ ڈیٹوں نے جدید آگ بدل شو خود صبح خپل ارادی جی دی آگ بنا بدلا ہوئی کما تیارے جی تاسو شروع کر لے آگ تیارے بتا سو کوئی پتہ کہ کم اسٹوڈیوس کسانی کم کسان چے دا نرسنگ یا دا نور میڈیکل ڈپارٹمنٹ لو تو چیدے شوقیانی نہ ہو اسٹڈی نہ پری دی آگ بھی خپل اسٹڈی چیدے آپ کنٹینیو ساتھی جسوں نے ایم سی کیوز وغیرہ دی آگ بس تاسو چیز اپلوڈ کوما وقت وقت بتا سو تیارے در کوما کہ فزکس دے کیمسٹری دا بایولوجی دا اسلامیات دے انگلش پاک اسٹڈی ہر سنگ چی دی خپل اسٹڈی چی دا آبا کنٹینیو ساتھی دا ٹیسٹ بدلے دو سرا اکثر اسٹوڈنٹان دا سی چی آگو اسٹڈی چی دی آغا پری دی نو دا ہیبٹ دا عادت چی دے دا پسند کے نرا والی خپل اسٹڈی چی دا آبا کنٹینیو ساتھی کا ٹیسٹ ہر گلی کستا سو بزرگ کی دا ارادی خپخ ارادی جزب نرسنگ تزما یا بل میڈیکل فیلڈ تزما نو خپل ارادہ چی دا آبا نہ چینج کوئی تیارے والے زیادہ ہو گئی چاہے کمسٹری نہیں کرتی اول زیادہ گورے چاہے پیسے زیادہ نہیں کرتے اول گورے بیولوجی داؤ گورے کم آرٹس مضامین چی داؤ گورے خاص کر کم اسلامیات بنزیم سکیو شی بکرازی یعنی 5% ناغول تاسو گورے زکا چی اسلامیات چی دے ناغا بنیادی داغا بنیادی خبری چی دے ناغا زم نہیں شوی نظر بنوائز ریسکیجول شیوی دی صرف وہ روزی پرک پکرا کر لیں یہ بس 16 دے بل پہ 30 تھے اور بل پہ 7 اکتوبر دے نقبل تیار چی دے کنٹینیو ساتھ ان شاء اللہ اللہ پاک چی دے تاسو ٹول بچے کامیاب. تھینک یو.